ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له لا مثل له ولا مثال له ولا مماثل له أزلي أبدي سرمدي لا أول له لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني
محترم اوریدونکو مسلمانانو د قرآن کریم واقعات د ډېرو لوی عبرتونو او د سبقونو مجموعه وي محض په تاریخ د نظر د پاره او د تاریخی واقعاتو د بیان د پاره قرآن کریم د الله کتاب نه دی نازل شوی بلکې پدې کې چې د مخکینو قومونو او د پیغمبرانو او د مخکینو بندګانو چې کوم احوال ذکر شوی دي اگی کی بے پناہ عبرتنا بے انتہا سبقنا موجود وی اور بدی مستقل کتابنا لکلی شوی دی واقعی تب نظر دا واقعی قتل بغیر دا عبرتنا دا حق دا قرآن نہ دے بلکې د دې واقعاتو نه سبق غستل عبرت غستل فاعتبروا یا اول الابصار باندې عمل کول دغه د قرآن حق دی او د قرآن د منونکو شایع نشان دی گذشته جمعه او د هغې سره پیوسته جمعه هم د حضرت سلیمان علیہ السلام په واقعیا سره گفتگو شوی وا دی مقام ته په سورې نمل کې موږ رسیدلیو چې سلیمان علیہ السلام د خپل لښکر تلاش کوي تتبع کوي لټونه کوي معلومات کوي حاضری اخلي اور په دې لښکرو کې یو طرف ته انسانان دی بل طرف ته پیریان دی نو بل طرف ته مارغان دی وتفقد الطير تلاشی کو حاضری اغسطا معلوماتی کو د مارغانو پدی کی یو مارغا ہد غیر حاضر دے غائب دے سلیمان علیہ السلام فرمائی مالی لا ارى الهدهد ام كان من الغائبین سوجد چې ماته هدهد نخکاری مولا چرګک نخکاری یا دے غیر حاضر دے غائب دے اور غائب خو خامخا انبیاء نہ پټوی زکا عالم الغیب یو اللہ دے نبی دا غیب نہ خبر نہیں عالم نہیں پویا نہیں علم غیب صفت مختص دا اللہ دے نو چی کل دا اللہ نبی عالم الغیب نشی کے دی نو ولی ہم عالم الغیب نشی کے دے پیر ہم عالم الغیب نشی کے دے دا صفت دا الوہیت دا الہ شایع نشان دے الہ نہ غیر عبداللہ چی دا ہر یو مرتبیوی دا ہر یو مقام و درجیوی لوی نہ لوی ہستیوی آغا عالم الغیب علام الغیوب نہیں حدیث کے راوی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لصحابہ رال اید اللہ حبیب دا ازمک سرگند ظاہر اخکارا معلومی گی منگتا اخکارا کی گی منگتا خود دی ازمکی نلان دی چس دی زمنگ نا پٹ دی منگتا معلوم ندی ما تحت الارض یا رسول اللہ د دې زمکی لاندې سدي الله خپل حبیب د وحی په ذریعہ خبر کړو یو علم غیب دی یو خبر د غیب دی انباء الغیب دی
نبی علیہ الصلوۃ والسلام له د غیب خبرونه ملاویدل د الله د غاړې نه، خو په خبر د غیب په ذریعہ د وحی چې د چا د وینا نه غیر د چا د خبر نه غیر پته ولګي. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کله بعضی غیب خبرونه ورکړي دي نو د وحی په ذریعہ ورکړي. ولی د نبی علیہ السلام د پاره د غیب خبر ورکون کې بذات خود الله اور الله عالم الغیب ہے. صحابہ ما تحت الارض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلی زمکی لاندی سدی قال صلی اللہ علیہ وسلم الماء زمکی لاندی اوپری. قیل وما تحت الماء یا رسول اللہ دلی اوبولا دی سدی اید اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم قال صلی اللہ علیہ وسلم الہوا اوبولا دی خلادا حوادا. قیل وما تحت الہواء یا رسول اللہ اید اللہ نبی دی حوالان دی سدی. نبی علیہ السلام فرمائل الظلمات یریدی. قیل وما تحت الظلمات یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ددی تیرولان دی سدی اللہ حبیب. نبی علیہ السلام فرمائل الثرا لمدہ طور خطا دا. قیل وما تحت السرائی یا رسول اللہ تپوس کو ان کو تپوسو کو دا اللہ حبیب دا دی لمدی توری خٹی نلاندی سدی. سائل سوال پسی سوال کئی مسلسل. نبی علیہ السلام دا ہر سوال جواب ورکی مسلسل. وہم پیدا شو چې د الله د حبیب نه سپټ نه دی هر څه ورته ښکاره دي. سائل د سوالاتو سلسله نه بندي تپوس کوونکې پرله پسې تپوسونه کوي. د یو تپوس د جواب د ملاویدو نه بعد بل کوي نو بل نه بعد بل کوي. ما تحت الارض الماء ما تحت الماء الهواء ما تحت الهواء الظلمة ما تحت الظلمة الثرى. دے مخی روان دے اور دیوی ما تحت السرا اید اللہ حبیب دی لمدی توری خٹی لاندی سری. قربان د معلم اعظم د تعلیماتنا د محسن کائنات د احساناتنا سقیمتی جواب ورکے. انتہا علم المخلوقین عند علم الخالق. بس کہو سائل استا کدا خیالی چستا دا ہر سوال جواب بما سر موجود وی مانا مالا علم کلی ملاو دے. ما سر دا ہر چیز علم دے. ظالم الغیب علام الغیوب امنانا دقا عمر علمو چی اللہ راکڑو تا تمی داغی جوابونا درکڑل چی دل زمکی لاندی اوبدی دوبو لاندی ہوا دا ہوا لاندی ظلمتو تیار دا تیاری لاندی سرا دا. ما تحت السرا چی سدینو دا دی علم یو اللہ سر دے. اللہ نما سوا پدی ایسو خبر و پویا ندے. يعلم السر وأخفى يعلم ما في السماوات والأرض وما بينهما وما تحت الثرى
الله پویا دی پاغ سچ آسمانونو کی دی اور پاغ سچ زمکو کی دی اور آغ سچ د آسمانونو د زمکو پمیز کی دی وما تحت الثرى اور الله پاغي هم پویا دی چې هغه د دې لمدي توري خټې نه لاندې انتهى علم المخلوقين عند علم الخالق ختم شو بس شو انتہا تو رسید علم د مخلوق د خالق د علم مخیتا او سائلہ ز مخلوقی ما زما د علم انتہا دا کہ انتہا نشتا نو دا اللہ د علم نشتا ما اوتیتم من العلم الا قلیلا اس ہوئی بھئی د پیر نہ د مرید جیب پٹ نہیں او خیٹا پٹ نہیں او کور پٹ نہیں او ارسو ورطا معلومی گی بزرگانو تارسو معلومی زمن داخلکم غیر دانستطور سر پدی بدا عقیدہ کی مبتلائی شیخ الاسلام رحم اللہ فرمائی پدی امت کی د میگون زیاد شرک دے کلا پوئیگی او کلا نپوئیگی او ارتکاب د شرک کئی سوک چی سا خبر او کی داسی دا غیب و سر تعلق لری نو مخاطب مقابل ورتوی تس زبرگیس داسی وی کن تس زبرگی وی سم زبرگو پتا ورتا معلوم ورتا مانا زبرگان عالم الغیب ساجیبا عقیدہ ولیان و بزرگان با عالم الغیبی نا دا اللہ بندگانو ہر خبر با احتیاط کوئے دا ہر خبری جواب بور کوئے دیر سوچ سمجھ سر خبر کوئے دا سی دا بدی عقیدی و دا بدی نظری دا قرآن و سنت نا خلاف خبری دا خلین امو باسی کلا با پویا نیو دی ایمان نا بفارغ شے وقت پا وقت دی ایمان تجدید کوئے اور دا توحید اجرا کوئے دا توحید اجرا کوئے روزانہ سو زلا دا ایمان دا کلمی تکرار کوئے پتہ نہ لگی چی کم ساعت دا مرگ بھئی دا سینی چی غیر دانستطور سر اپنا پوئے کی دا بیمان خبر دا خلین وطی و اغا لمحہ آخری نشی فلا تموتن الا وانتم مسلمون آمدم برسر مطلب نبی عالم الغیب نہیں اور چی نبی عالم الغیب نہیں نو ولی او زبر خو بالکل نشی کے دے بالکل قطعا نشی کی دی علم غیب صفت مختصہ خاصہ دا اللہ رب العزت دا باقی مخلوق ما اوتیتم من العلم الا قلیلا دا پیغمبر دا اللہ دے ہد ملا چرگخ کارا نشا تپوس کئی مالی لار الہدہد ام کان من الغائبین صدی مالا راچی زنینم ہدہد آیا موجود دے لیکن زما پا نظر کی فرق راغلے دے او ما تنخکاری ام کان من الغائبین یا دا ہدہد غائب دے دا غائب نہ دے غیر حاضر دے اور غائب نہ خبر خود اللہ نبی نہیں پیغمبر دا اللہ پا غائب خبردار نہیں علام الغیوب نہیں ام کان من الغائبین لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين بی اجازت غائب کبھی اجازت غیر حاضر وی
نو سخت سزا بور لورکم او کډیر اوګد غیر حاضری کین بیا به علال کما یا برات او زر پیش کی درې خبرې علماء سبق دا خی مفسرین وضاحت دا کئی چې د سلیمان علیہ السلام په دی وینا کې مونږ تاسو له دا سبق دی چې بغیر د اجازت نه بچوټی نه کې او کبھی اجازت غیر حاضر وی نو د سزا حقدار به لو عذبنه عذابا شدید پتہ نه لګي اور مرګره غیر حاضر دے چرته تله دې اس معلومات نشته ولی نه دی راغلی پتہ نشته وینا نه دا کړي اطلاع نه دا کړي اجازت نه دی غوسته عذر نه دی پیش کړي لو عذبنه عذابا شدیدا اور دا عذاب شدید سو چاوی وزری بتیوبا سم خپیب اور لو تړم د میګو د سړو سره به کیدم چې دا میګي پیچکونه لګي لیکن دینا خیسته خبر یو مفسر کړي دا ډیره غواره ده هغه وی لو عذبنه عذابا شدیدا معنا دادا چې د خپل ډلې نه به وباسم مرګرتیا نه به وباسم زګر ز چکرې واه چې تن راځي نو موږ پتا سو دیتے عذاب شدید ہوئی دا اللہ والو دا مرگرتیانا محرومہ کی دل اللہ والو دا ڈلینا باہر کی دل گورے دا دیر لوی سزا دا دیر لوی نقصان دا دیندار حق پرستا دا قرآن و سنت نوکرانو سر مرگرتیاو دا غی پر ڈلا کی دا غی پر قرب کی او دا غی پر تعلق کی فخر گانے گورے فخر گانے پدید اللہ شکر ادا کرو د داسې قسم خلقو سره د تعلق نه محرومي دل د نقصان نه خالی نه دي دا ډیر لوی تاوان دی دا ډیر لوی نقصان دی سادی بابا یو استعاره ذکر کړی دا عجیب مثالونه دي شاعران خو تصورات او تلاړ شي په تصوراتي دنیا کې ځان له خبرې کوي عجیبه خبر اکڑی دا وی یو زلی یو خطا سپکا تورا خیرنا دا محبوب دا لاسنا زما لاسنا را خداغی خوشبوئی دم رضیاتا وا داغی مہک تعطر دم رضیاتو چی زما زڑے خوشالک خکاری دا چی خطا دا خو خوشبودارا دا ډیر معطر ده ما نه صبر نشو ما دی خټی نه تپوسو کو چې مشکی کا عنبرې تینو سشه چې ستا په دی خوشبوې په ما کې مستی پیدا شوه زما زړه کې د سرور کیفیت راغی زه درته د سعدي بابا هغه کلام به ووایم هغه اشعار حق خبرې به وکړم فارسی ده اگیلے خوشبوئے در حمام روزے گیلے خوشبوئے در حمام روزے رسی دست دست محبوب بدستم یوزل دا حمام کی دا محبوب دا لاس نا زما لاس لا یو تور آخیرنا خطرالا گیلے خوشبوئے در حمام روزی رسی دست دست محبوب بدستم بگفتے او کہ مشکے عبیرے کہ از خوشبوئے دل آویز تو مستم بگفتے ما من گیلے نا چیز بودم ولیکن مدتی با گل نشستم جمالی ہم نشی در من اثر کرد وگرنا ما ہما خاکم کے ہستم ماغ خٹی توی چت مشکی کا عنبری چستا پدی خوشبوئے زما پزل کی مستی پیدا شوا گفتم
ما ورتوی چی تسشی ستا دی تعطر وجه صدا ستا خطا ستا ماده صدا ما تیوی من گلے نا چیز بودم ولیکن مدتی با گل نشستم زخو تورا کم ترا حقیرا خیرنا خٹیم چتا تخکارما لیکن زمادہ خوشبویانی ذاتی ندی نسبتی دی ولیکن مدتی با گل نشستم سزمانہ می د گل سره تیرا کڑی دا او د گل آغا خوشبوئی پما کی اثر انداز شوی دا ذات پہ اعتبار زڈیرا کم ترو بی قیمت ایما لیکن زما نسبت د گل سرا زما د رفعت سبب گرزید لے دے ولیکن مدتی با گل نشستم جمالی ہم نشی در من اثر کرد وگرنا ما ہما خاکم کے ہستم زما دا ہم نشین حسن و جمال پما کے اثر انداز شوے دے وگرنا ما ہما خاکم کے ہستم ورنہ زخو خٹائی ما خورائی ما چتا تخکارا ما دق زما ذاتی حیثیت دے لیکن نسبت می دا گل سرا سبب د عزت ګرځیدلې دے اللہ والو سر نسبت اور د دیندارو پر ڈلا کی شاملی دل د دین او د قرآن د نوکرانو مرگرتیا حاصلی دلا دا گورے ڈیرلی سعادت دے اور حضرت شیخ القرآن علیہ الغفران د پنڈے بفرمائل میرا عقیدہ سنو میرا عقیدہ سنو بھئی میرا عقیدہ سنو میرا صرف یہ عقیدہ نہیں کہ انبیاء کرام معصوم ہے دغا عقیدہ میں یوازی ندا چی انبیاء کرام پاکان دی گناہ نہ معصومان دی نا میرا عقیدہ یہ ہے کہ انبیاء کی صحبت میں آنے والے بھی گناہ سے پاک ہو جاتے ہیں معصوم نہیں خو محفوظ خوشی کا اصحاب محمد د گناہ نہ پاک عفا اللہ عنہم کہ گناہونا شوی دی لیکن اللہ بخلی دی اللہ معاف کری دی اللہ داغی دا گناہونا ندی شمارلی او دا گناہونو سزا ورکولو فیصلی ندی کری عافی او دا درگزر فیصلی رالی گلی دا برکتو دا صحبت دا نبی لو عذبنه عذابا شدیدا اور گورے ددی تعلق قدر کوئے دا یاد ساتے ددی رشتی قدر کوئے دا دا توحید و دا دین رشتہ حدیث کی را دی دو مسلمانان چی دی یو بل سر ملاوی گی اور ددی ملاوی دو بل سا غرضی دنیاوی نوی بل سا وجہ نہیں سوا دینا چی دا اللہ دا پارا دا اللہ دا دین و دا کتاب پا نسبت ددی پا مابین کی محبت دے ددی دا ملاقات ددی دا ملاوی دل دا اللہ دا پارا دا اللہ دا دین و قرآن دا پارا حدیث کرا دی دی دا بیلی دو مخ کی اللہ دا دی دا بخنی فیصلیو کی چی دی راشی یو بل سر ملاقاتو کی لا بد یو بل نہ جدا شوینی چی رب کائنات دیلا دا بخنی فیصلی رولیگی دا مغفرت فیصلی رولیگی آغا رشتہ آغا تعلق آغا نسبت چی دا اللہ دا پاری اللہ دا دین پا وجئی اللہ دا کتاب پا وجئی داغا رشتی قدرو کے داغی پاتے کے دل دیر لوی خسران و تاوان دے دیر لوی نقصان دے کل نسبت تنقطع یوم القیامت الا نسبتی حدیث کے رادی امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ہر نسبت ہر رشتہ و ہر تعلق بد قیامت پورز قطع شی پری بکڑے شی ختم بشی الا نسبتی مگر زمان نسبت او زمان پر نسبت رشتہ
دا به باقی نور ټولې رشتې به ختمي. الاخلاء یومئذ، دا دوستان په دغه ورځ باندې یو بل دشمنان شي، یو بل نه به باغیان شي، سوا هغه دوستۍ نه، سوا د هغه تعلق او رشتې نه چې د الله په دین او د الله په قرآن جوړه وه، په شریعت د جناب محمد نبی آخر الزمان جوړه وه صلی الله علیه وسلم. د دې قدر کوئ، د ملګرو تپوس کوئ، او الله د پاره د مرګرو سره تګ را تک کوي. دا ته انما الاخوة واخوة فی الدین، دې کې ډېر خیر دی، ډېر خیر دی. بیا خصوصا علما حدیث کې راځي النظر الى عالم الذي يدعو الى السنة وينهى عن البدعة عبادة. دا عالم مخته قتل چې د سنت دعوت ور کوي، د بدعاتو نه خلق منع کوي، د مخته قتل د الله عبادت دی. دا سوړه خبره ده، د سمامولی خبره ده بھئی، نا نا ډیر لوی نسبت دی. لو عذبنه عذابا شدیدا. تبوک ته صحابه نه دي تلي، منافقان خو منافقانو، سو مؤمنان کره ایمانداران سوچه صحابه پاتې شوي دي. حضرت ہلال ابن امیہ اور حضرت کعب اور حضرت ابو لبابہ ابن منذر دا بعضی صحابہ پاتی شوی دی. مرارہ ابن ربی نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې واپس راغی د تبوک نه وی، تاسو ولی نه ویتل؟ منافقانو بانی کول دروغ ویل. دا صحابی چې مخې ته شه وی زه چې تلم ما وی زبم بانه وکم، خو چې د دواړو جهانو د سردار مخ ته مې وکتل ما وی د ته به دروغ وایې، څنګه به د دې ذات او د دې هستۍ مخکې دروغ وایې؟ بس ما وی نه ویم دروغ. نبی علیہ السلام وی ولی نه وی تلی؟ ما وی هیڅ عذر مې نه و، بس پاتې شو. څه عذر نو؟ د الله حبیب ورته وی زه لو عذبنه عذابا شدیدا. تا موږ سره مرګرتیا نه ده کړې په سخت وخت کې، جهاد نه پاتې شوي. زه 50 روز، یو حدیث کې راځي 40 روز بایکاټ دی، او دومره سخت بایکاټ دی د الله د نبی په فیصله. صحابه داسې کلک دي چې صرف د سلام جواب ملاویږي، نور څه نشته. د غسان بادشاه راغلی تپوس یې کو چې فلان چرته دی، نو چا ورله پته نه ورکوله، پته د هغه قاصد راغلی. زنانو خپلو ښځو کوروالو به وله ډوډۍ پاخه کړه او کې به خوده، خو خبرې به ورسره نه کول. دی تنگ شه، پریشانه شو. جمعات ته به رالم، نبی علیہ السلام ته به مې کتل چې نبی علیہ السلام به جمعات ته راغی، نو د سترګو په ګوټ کې به ما ته وکتل. ما د ستنې سره ځان تړلی و. الله مو بار بار بوزا. جنت البقی کې څه خصوصي ستنې دي، ریاض الجنه کې، جنت البقی نه ریاض الجنه کې یو د الله د حبیب د روضی مبارکی د جاله سره لګېدلې درې ستنې دي. سر مبارک طرف ته جاله سره لګېدلې درې ستنې دي، استوانه وفود، استوانه عارس اور استوانه سریر. استوانه وفود هغه ستنه و چې د نبی علیہ السلام نشست به په دې ځای او وفدونه به راتلل، ملاقاتونه به کېدل. استوانه حارس په دې ځای د نبی علیہ السلام دربان ولاړ بو، څوکیدار صحابي به ولاړ. استوانه حارس آغا او استوانه سریر د اعتکاف بستره و د الله د نبی دی ځای پراته و. بیا مینس کی قبلی طرف ته یو استوانه حنانه دا منبر سره خوا کې دا غزړه د کجوري تنوا چې د الله حبیب بدی پوری ډډه والا او خطبه به ویلا. انصاری صحابی چې کله د لرګي منبر جوړ کو اور نبی علیہ السلام پاغي د خطبه د پاره کې ناست، نو دی زړی کجوري نه د جړه आवाज راته دسی سلګي والی لکه ماشوم چې سلګي وي او جاړي.
نو د دوانو جهانو سردار د منبر نه راکوشو غاړې ولا ورکړه او دی ته وی خفکیږه مه ولې په دې راضي نه چې په جنت کې به دې الله ما سره میلاو کړي. بس دا غلی شو. دا کجوره اوچه شوي زاړه دا استوانه حنانا ده او په دې منځ کې استوانه عائشه ده. عائشه رضی الله تعالی عنها عبدالله ابن زبیر ته خپل خوري ته اے عبدالله کده دی زید نفلو د اجر نه خلق خبر شي نو یو بل سره به جنگو کی خسنه بواچی په دې ځای کې به نفل نه کوي. ریاض الجنه خو ټوله قیمتي خدا استوانه عائشه دې سره خوا کې نوافل او موز ډیر د اجر باعث دا ډیر افضل مقام. یو ور سره استوانه توبه ده. استوانه توبه دغه غستنه و چې دی صحابي ځان دی پورې تړلې یا بدل ته تړلې شوی مړکیږه یا به د دوانو جهانو سردار به ما بیا خپلې او ما نه به ناراضگی ختمي ما نه غلطي شوی ده. نبی علیہ السلام بچی موز لراغه اب صحابی وی ما بچی ورته قتل نو نبی علیہ السلام به زمان سترګي واړو خو چې ما به بل پله مخ واړو نو د الله حبیب به ما ته قتل سترګو په ګوټ کې به راته پټ پټ قتل. الله احسانو کو توبه قبول شو. سوره توبه آیتونه نازل شول. توبه قبول شو. صحابه خوشاله شو. نو ګوره دا د حق پرستو نه جدائی دیندارو نه لریواله او د حق پرستو د ډلې نه بیلیدل دا ډیر لوی سزا ده. سلیمان علیہ السلام وی دی هدهد لبز سزا ورکوم لو عذبنه عذابا شدیدا او کده بیخی ناراضی نو بیا خدا لالولو دا بلا څنګه مرګري چې زمانی تیری شي او اته پته نه اسی مرګري بیا د لالولو دین او لاسبحنه ها کچرت سعوزری وین لیاتینی بسلطان مبین فمکس غیر بعید درنگ سات بعد لگ وقت بعد دا هدهد حاضر شا مرگر ورتوی سیب در تپقار دے او اغوی چی سزا بورکوما یا بے علالوما ابل سخوی ندی ویلی دی چی لیاتینی بسلطان مبین دلیل برا کئی عذر با پیش کئی نو علا بے پریدما حدود وی بس کاروشا دلیل خورا سرشتا عذر خورا سرشتا فمکس غیر بعید راغے لگوخ بعد لگوخ تیر نکا زر راو رسیدا زر حاضر شا لگا چوٹی واچی بیا موجود دے لگا غیر حاضری واچی بیا حاضری ملاو شوا فقال احطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ یقین. اے سلیمان علیہ السلام زو خبر شویم پاغ سوچی تنی خبر پاغی باندی ما تا یو خبر ملاو شوی دے چی تا تداغی خبرداری نشتا اغدا چی جیتو کا من سبئیم بنبئی یقین سبا خارنا پا یقینی خبر راغلے مطالا بالکل راسخ و واسق خبر می راوڑے دے مضبوط خبر می راوڑے دے شکی خبر ندا انی وجدت امرأة تملکوهم ما یو زنانو لیدلا د سبا پا مملکت کی پا یمن کی چی آغا پسڑو بادشاہنا و حاکم دا وجدت امرأة تملکوهم ولها وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. دیر مال او دولت او ذریات د سلطنت ور سره دی او لوی تختم ور سره دی خسته تختم دی مارغه دا خبر راوړو چې وی یو عجیب ناروا می ولیدله په دې سبا کې چې په سړو زنانه حاکمه ده خزا په اسمبلی کې د بادشاہت په تخت ناسته ده. سوره بدکار ده سوره بدکار
اوس وی حقوق نسواء حقوق نسواء مارغانم پدی پویږي چې د خزو مشرت نشتا لیکن دا انسانان چې انسانیت د فطرت مسخ کون کی دي د نه پویږي دی وی خزي دی روزي بازارونو تا خزي دی روزي سملو دفترونو عدالتونو تانو تا خزي دی روزي او د سړو سره شانه پشانه دی ګرځي نانا مارغان چې د انسانانو نډیر حقیران او کمزوري دي لیکن پدی پویږي چې د خزو مشرت نشتا زکه قران فیصله کړی دا الرجال قوامون علی النساء سړی با حاکمان وی سړی با مشران وی په زنانو باندې دو وجې دي بما فضل الله یو وجدا د چې الله سړو له فضیلت او غرواله ورکړي دویم بما انفقوا من اموالهم سړی په زنانو نفقه بکې مال بلګي د نان نفقي ذمہ داری د سړو دا زنانه کنا واده کړي دا جینې دا نو پپلاري خرچا دا پروري خرچا دا اور کواده شوا په خاوندي خرچا دا او کا کونډه شوا نو په زامنوي خرچا دا د دې زنانه نان نفقه په ځان باندې نه دا به کور ناشته بما انفق سړی به ګټي نو زنانه به خوري اوس خزي ګټي او سړی سټي دا بس سړی من د خزو د تعلیم خلاف نه یو علم سبق تعلیم د حیا پردی په دایره کې دنه د شریعت د قوانین لاندې بالکل پکار دی چې زنانه ډاکټر شي حیانا کا مسلمانانو د زنانو علاج بکی خنه د چې سړو نه د زنانو علاج په زنانه کی خبره ده لیکن د شریعت قانون الله او د الله د نبی فیصله به د خپلان دي نیک د تعلیم په نوم باندې د سبق په نوم باندې مخلوط نظام تعلیم او د تعلیم په بهانه به پردگی به حجابی دا جائز نه ده قرآن فیصله کړی دا یا ایها النبی قل لازواجک وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن او نبی صلی اللہ علیہ وسلم او اخبلو بی بیانو تا اخبلو لونو تا او در طولو مسلمانانو زنانو تا یدنین علیہن من جلابیبہن زان دی غٹی غٹی صادر یو پڑونی دی واچی ہاں کچرتا بوقت عذر د ضرورت د پارا د خپلو کورونو نروزی نو با پردا با حجابا با حیا دی روزی بی پردہ و بی حجاب دی نروزی وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولا قرن فی بیوتکن او زنانو پخپلو کورونو کی اسی گئے د جاہلیت غندی بی حیا بی ضرورتا بی پردی بازارونو تمروزے حیاو د پردی صادر د زان نہ چاپی رکھے کور کینے قرنا یاد وقار نہ دویم قرت قرنا ہم موجود دے قرنا فی بیوتکن وقار و عزت تر لا سکے پخپلو کورونو کی عزت مندی شیدرنی خوگی پخپلو کورونو کی کینے عزتنا پا بازارونو کی منی لاموے ہاں جی عزتنا پا بازارونو کی منی لاموے حدیث کرا دی المرأة اذا خرجت من بیتها استشرفها الشیطان یو زنانا چی داسی بی حجابا دخپل کورنا بی ضرورتا روزی استشرفها الشیطانو شیطانی سڑو تخیستکی او ددی زنانو پزریا شیطان اغدا سڑی پخپل جال کی راگی رئی استشرفها الشیطان دا دا قرب قیامت دا زنانو علامہ دا گرے
فتنو دا دور قیامت تلن داسی زنانه بی کاسیات عاریات مائلات ممیلات رؤوسهن کاسنمة البخت. اسوی ضرورت دے بازار تتلل سودا کول سڑے صد پارا وی آغا عجیز نہ پوئیگی تا عجیزہ کم زے کی پواشی دا سبق تا کم زے نہیں ازدکا بازار کی دا دکاندار سر دا خبرو دا کولو جرت تالا چا درکا دا تعلیم کم زے ملاوش سڑے عاجز نہ پوئیگی پا سودا زنانہ دورا ماہر شوا چی دا سودا خروڑی خلق گب شپو لگی د دکاندار زړه خوشاله شي سر په سر سودا ورکی چې سبا بیا راشي بیا به لږ زړه مشغول نو دا روپے 2 روپے ګټه خو دی وکړه 2 روپے ارزانه سودا یې راوړه خو هغه چې سی بیللی دی هغې ته دې پام شته بیزتلی و جنګ له خپل ښکرې پکې بیلوي وې پښتنو عزتونو ته وګورئ د دنیا مالونو ته مه ګورئ عزت دا مال نہ قیمتی دے ایمان دا عزت نہ قیمتی دے دا ایمان او دا حیا پرواو کے دا سکوئے بہانی کوئے زنانہ پا سودا پوئیگی او منگ نہ پوئیگی اب لا سخزی چی خاون ورلا دا بازار نہ سراوڑی او دا پکی لیتا لعلا کی چون چرا کی خزی لسی مجال دے سی اختیار دے چې د خاون په انتخاب ګوته اوچته دا که جامع اچي خو خاون ته اچي چې د خاون کمی خوخي دي بس هغه دی ولا راوړي کړه پدې کې د دې د خوخي څه دخل اندازي ده هغه جامع دي اچي چې د خاون خوخي دي هغه دی ورسله اچي چې د دنیا خوخي او دنیا ته خودلی کی اے الله مو عزتونه وساته خود عزت د ساتنې د پاره خپل کردار ادا کړي قرب قیامت کی وہ زنانہ داسی پا ظاہرہ بے جامع چولی حقیقت کی با بربندی جامع با شرعی نہیں شریعت پا اصول بنی لنڈ تنگا نرے بھی شریعت چی جامع ذکر کری دا لباس دا بدن دا پٹوالی دا پارا پٹوالی دا بدن پا 2 طریقوں چی دا بدن حجم ہم پٹشی رنگ ہم پٹشی دمر تنگا و لنڈا جامع چی دا بدن حجم پا کی خکارا کی گی دا غیر شرعی لباس دے اگر چی پیڑ لباس دے پتلون دے پیڑا کپڑا دا لیکن بدن پا کی سرگن دے رنگ نخکاری بدن خکاری دا شریعت دا اصول مطابق دیتا لباس نوے یا دورا نرے کپڑا دا چی بدن رنگ پا کی خکارا کی گی دام شرعی لباس نہ دے کلاو او پیڑا کپڑا زنانہ بوڑی کی دا بہانہ کی بدنم سوزی دا دی زید دی گرمی برداشت نشکولی دا جہنم دا اور غم در سر نشتا پیڑی کپڑی نشوا چولی وی گرمی دا وی بدنم سوزی نو دا سا گرمی دا 40 ڈگری سینٹیگریڈ و 45 ڈگری سینٹیگریڈ التا ڈگرے نشتا اگر دا سی اور دا جہنم دے داغی سر بسکے کاسیات عاریات دا زنانا با دا سی چی پا ظاہر بے جامعہ چولی لیکن حقیقت کی بربندی مائلات ممیلات خپل بم بی حیات مائلوی نور لبم دا بی حیات دعوت ورکی علامہ ظاہری بیدائی چی رؤوسہن کا اسنمۃ البخت سرون بے د بختیو خانو د کوبونو پشانتی دا ویختا بے پسر راغن کڑی او داسی د اوخ کوب بے جوڑ کڑی سٹ بے بربندی حدیث کی رادی دا عرش سر خواشاکی چی کمی فرشتی دی مقربینی اغا ملائک مقرب
دعا کوي د الله ذکر کوي او الفاظ دادي سبحان من زین الرجال باللحى وزین النساء بالزوائب پاکی آغا ذات لدا چې سړی په ګیرو خسته کړي دي او زنانې په کونسو خسته کړي دي چې زنانو دا کونسه یو ویخته په سټ را پرتی وي او د سټ دا حصہ پټوي په دی ویختو باندې دا د شریعت حکم دی دا ویخته په سر را غونډول او جوړه کوله غیر شرعي عمل دی د زنانو رؤوسهن کاسنمة البخت سرونه بددی د بختیو خانو د کوبونو پشانتی یو ځل امام الانبیاء فرمایل او زنانو ما ترکت فتنه هي اضر للرجال من النساء ځان رستو د سړو د پارا زنانو نزیات ضررنا کا فتنه من د پریخي لویا فتنه په فتنو د دنیا کې د زنانو وي هر قوم چې تباہ شوه دې نو سو وجه د اغي د تباہه ګرځیدلې دا زما امت چې بربادیږي نو دو وجيبي یو زر او بل زن مال دولت د دنیا اور خزي د دنیا د دې امت د تباہه ذریعہ بګرځي او سګوره کړ کم کور کې چې د مشارت واک زنانو له ملاو شکور تباش کم ملکی چی واقداری د زنانو شا مل قرآن دے حدیث کی راضی صحابو تپوسو کد اللہ د نبی ناما متا ظہر الارض خیر لنا من بطنها ومتا بطل الارض خیر لنا من ظہرها اید اللہ حبیب کل دزمکی دا شا زمنگ دا پارا دزمکی دا خیٹی نبا بہتری او کل دزمکی خیٹا با زمنگ دا پارا دزمکی دا شانا بہتری سڑے جواندی د زمکی پشای چې مرشي خو خېټې له ورش مانا جوان بد مرگ نہ کلخی او مرگ بد جوان نہ کلخی نبی علیہ السلام فرمائی اذا کانت امراؤکم خیارکم واغنیاؤکم سمحاؤکم وامورکم شورا بینکم فظہر الارض خیر لکم من بطنها کلچ استاسو حاکمان خخلکی استاسو مالدار سخیانوی او استاسو کارونا پا مشوری سر فیصل کیگی نو جوان بد مرگ نغوری وَإِذَا كَانَ أُمَرَاؤُكُمْ شَرَارُكُمْ وَأَغْنِيَاؤُكُمْ بُخَلَاؤُكُمْ وَأُمُورُكُمْ إِلَى نِسَائِكُمْ فَبَطْنُ الْأَرْضِ خَيْرٌ لَكُمْ مِنْ ظَهْرِهَا کلچ استاسو حاکمان بد خلقی استاسو مالدارانا بخیلانوی او استاسو فیصلی زنانو تحوال شنو بیادر لمرگ د جوان نخده یو محدث عجیبه مانا کڑی دا بلکہ عام طور سر محدثین دغوی چی فبطن الارض خیر لکم من ظاہرها دا مانا دا چی بیا بددی فتنو سرکوبی بکے اعلان د جہاد بکے یا بدا فتنی ختمے او یا بپدی فتنو ختمولو کی بخپل ختمی گی شہید کی گی با زمکی خیٹی لبلار شکر دا شہادت در لددی جوان نخده دا در لغورد چی واک دا زنانوش او زنانه دا بازارونو زینت قرن فی بیوتی کن زما مرشد چلاسی بابا عجیبہ خبر کڑی دا اوچت و خلق و خبری اوچتی درنی ای خدا گفتاد زندر خانہ بہتر خدا گفتاد زندر خانہ بہتر بسی محفوظ این دردانہ بہتر ولی این قوم از تقلید افرنگ نمی داند کی گنج از آنا بہتر اللہ فرمائی زنانہ پکور کی بہتری دی قرن فی بیوتی کننا خدا گفتاد زندر خانہ بہتر بسی محفوظ ای دردانہ بہتر کور کی دنہ دا قیمتی ملغلرہ دردانہ بہتر دا محفوظ دا خزانہ چرتا پر لارو کسو کی نہیں لارو کی خو آنا پرتئی
خزانی خو کور کی دننا کوټه کی دننا په الماره کی دننا ملاویږي تالو کی بندي ملاویږي دا چې بازارونو تراوتی زنانه دي آنه دي سپکی دي او هغه زنانه چې هغه حیانا کی با پرده او با حجابی دي کور ناستی دي پښتانم زنانو ته کور والا وای کنه خو چې کور کینی نو کور والا وای چې دا بازارونو کی ګرځي دي طبيعه بل نون کی اور ګوره دی جینې تم جینې زکه وای جیم نون کی معنا د پټوالی د جن تم جن زکه وای چې نخ کاری جنین د خېټي ماشوم ته وای مور په خېټه کې ماشوم نخ کاری جن پیره نخ کاری جینې به ماغی چې نخ کاری دا چې سرګند ګرځي پاستلو کې شپې کوي دی لبل نوم پکار دی کنه دی پکار کما ور لکی خاود بیا و تاسو گیلا کوي دا فیصله می تاسو ته حواله کړ تاسو مرزي ده چې تاسو څنګه فیصله وکړه غسیبو زبدا نویم چې دا نوم بدل کې او دا نوم ور لکی خدا گفتاد زندر خانہ بہتر بسی محفوظ ای دردانہ بہتر ولی ای قوم از تقلید افرنگ کلچی دی قوم دا فرنگیان و انگریزان و تقلید شورو کا نمیداند کہ گنج از آنا بہتر اس نپویگی چی خزانہ دا آنین بہتر دا یو طرف ته کور کې ناسته زنانه ده یو طرف ته د بازار زینت ګرځېدلې ده خزانه د آنینه بهترې کړه اغوره ده حضرت سودا رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین د نبی علیہ السلام زوجه مطهره حج عمره لبم نتلا کور بناسته محمد ابن سیرین رحمه الله نه نقل دي چا ورته وی موري دا ټول حج ل روان دي عمره ل روان دي ته نزي کور ناسته وي ما حج کړي دي عمره می کړي ده بس ما حج عمره کړي ده او ما د قران دا فیصله اوریدلی د قرن فی بیوتکن زبد کور د ور په ژوند کې ونظم چې مړه شم بیا به خلق وباسي محمد ابن سیرین رحمه الله فرمائی قسم دا اللہ پر ذات مور ابے سودا رضی اللہ تعالی عنہ طول عمر د کور نه نظر آوتی پاک رضی جنازه د ور نه وتل چې کما ورځ وفات شو نور نظر آوتی دا ایډیل دی وای دا زمنګ مشران دي دا زمنګ د پارا رول ماډل دي چرته د ټي وي د ډمانو فنکارانو بدکارانو نه متاثر نشي دغه زمنګ د پارا نمونی دي د دینه اثر والے د دې غوندي د حیا زندگی خپل کړي ورنه د خندا بشه مارغانو په سبا والو خندلی دي انی وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم زان د خندا کوي ما زان بیزت کوي ما د روشن خیاله په نوم باندې د تعلیم په نوم باندې بے حیاي مخوروي د حقوق نسواں په نوم باندې بے حیاي مخوروي دا د خزو حق دی چې د صابون په پیکټوم د خزي تصویر د شیمپو په ډبیم د خزي تصویر د تیلو په بوتلوم د خزي تصویر دا خزه دوره بی عزت شو حق د زنانه او دا دی چې د دې د عزت خیال وساتل شي د دې د عفت لحاظ وکړي شي د بی عزت روش معاشره دی زیت رو رسولا چنن د وړو وړو معصومانو د عزت حفاظت په دې ریاست کې ممکن نه دی کم ظلمونه شروع دي عصمت دری شروع ده الله رب العزت دې د ټولو مسلمانانو سره زمنګا د عزتونو ساتنه وکړي
خدا والی چې د قرآنی قانون پابندی وشي منگ دی تسر خم تسلیم شو امنو چې پدی کې زمنگ بھلائی دا گوره یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر اللہ تاسو لد سخته او د تاوان فیصلی ندی را لی گلی د اللہ قانون د خیر قانون دے وی مانے چې د خیر قانون دے د رسول اللہ تعلیماتو کی زمن خیر دے زمن خیر دے صحابہ دا امہات المومنین نتپوس کئی من وراء الحجاب کئی پردہ دا آغا مین دا امت دی خوب پردہ دا آغا صفا زلونو والا دی خوب پردہ دا داغی پا زلونو کی ضربر کگلیش نشورات لی دا نبی علیہ السلام دا ازواج متطہرات پا بارا کی بیام پردہ دا زمن ستاسو د فتنی پا دی دور کی دا دی احتمام دیر پکار دے کچاتے عزت گرانی کی دی شی چی زما خبری داغ پنی سوزنو لری او عزت یقیناً چی دیر قیمتی شے دے اللہ رب العزت دے دا عمل توفیق را کی سبحانک اللہم و بحمدک اشہد واللہ الہ الا انت استغفرک